کا وختونا رکھی برزما اوستاشی کا وختونا رکھی برزما اوستاشی کولشم وای صفدر خانه ستہ پوس کی دارا توایا چا غورز د شابازی زوی ستا بنگلی لسل راغلی ہو اغه زما شاگرد دی او ډیر خالق دی تر اوسه زما ته پوس کی رجبلی کلمې چې خپل دشمن ستا په کټو پوزي ناست ولیدو سره مې لمبا خطا لمبا صفدرخانه دا د دشمنۍ خبرې پرېږده د دې دنیا ډېر لږ عمر دی سره له دوستان پیدا کا رجب علی هر یوزه ستا کلاس روم نی مالا مالا زما دا خبر جواب راکا تا دا بیزای خبری پریگ دا خالانا بی تا دا سب بلی خبری لرا غره دی چپ چپ سما تم را حکم نشتا دنا زدا تا پوسو کوم چې دا غد دو پیسو خلق د سره خوا په خوا ولی ناستی د تا خپت ادا چې دا خلق زما سمره بد شي یا نجیب دا غد به هر خبرې دي دا به هر کیږي مونږ سره د کور خبرې وکي مونږ تاسو نه ته تا تر رشتہ وړو دا خپل زوی احد زمان د پاره ربا هغه کورته سي چرته چې د تاتارې د پلار دشمنان د سره خوا په خوا ناست دي چریم نا چریم نا مونږ بیا راشو خانجی ته لور پلار دی کنه او ته لونو رشتې دومره په اسانه نه کیږي Yes. Please sit down. Thank you, sir. Sir, the file there, the AFI. Oh. Please. Thank you, sir. Sir, AFI dear ghat inkishafat kade, sir. Sir, malumi ki da chi AFI da yo dear ghat gang sir amal gare سر د سنگری او د غپوری د گرفتاره د پاره چا پی رواني اسه ما وچ د ډیر زرو په اسانه د معلومات ورنکړ د دې سو وجوهات کې دي شي یقینا سر دا خبره ډیره عجیب ښکاری او تاسو دا څه چالو کوي چې دنه مزید معلومات حاصل کړي او چې د کم خلکو د نمونه اخلي دا غی اکچوال انوالومنٹ ثبوت تر لاسه کوي سر په دغه غرض مونږ ته د مزید ریمانډ ضرورت دی سر کورټ ته ریکوست کول غواړو ٹھیک شو اشرت ته خپل د دې کیس کلوزلی انویسټیګیشن کوا او ما خدا وختل چې تاسو سره د کیس کې نادرلی مرګلی شي نادرلی سی په سر ډیر انیسټ او کمپیوټر افسر دی سر دا خو ډیر خو وی چې دا راهنمایي ما سره وی سر بہرحال چې څنګه ستاسو حکم وي سر خو هغه په سو جواتو باندې ریکریټ کړی دا بہرحال تاسو خپل انویسټیګیشن کوئک او بولډ وکړئ
ٹھیک شو سر. اوکے سر. تھینک یو. روٹے خورا اس کا ترک میں بنا رہے تیرے نخرم دا روٹے تنواب صفدر خان روٹے نخرمہ غفوریہ دا خبرت نن کے تا خو ٹھول عمر دا نواب صفدر خان پتالی خوراک کڑے دے کہ دا نواب صاحب تالے نوے نو خدے خبر کی پکم کسو کے بلوگڑے دے ہم دا نواب سے تلاسا خزب پکس او کے لگڑی دلے ماں چپا یورز یتیم او یہ سر کڑے یا ماں غفوریا خلے دا دی کورے وا چوا نواب سے دا ہر سا دا ہر سا ستا دا پلار دا لاسا چوی دی نواب سے تم رمو دا پس تو ہم دا حق یو خبر نشس خمولے مار بچے ماری مار پریک دے نواب صاحب تمار بچے پخور پائی او دی بیا ما خورو لراغی نالی مامدا نوری بیران خوری نصیب نشی دا سپین گاڑی چی بارا ولار دی دا چا دے چی دا گاڑی کی ما پیرا کولا چی لارا کی سکسان اولا ایسار کرم او حاویز او تختولم دا گاڑی لارا کی پاتے شو مو سرستا دا غوا ریپورٹ درج دے چی را خلاش شوی دو پولیس تر رابطہ ولیم لگا جی ما تا دا غی ریپورٹ حس پتہ نشتا جی دا گاڑی دا چا دے دا چا بلوم دے جی ما تا حس پتہ نشتا خو ملک صاحب را تا ویل چی کل پیرا کئی جالی نمبر پلیٹ پہ لگا ہوا پتا کا گاڑی نمبر پلیٹ ماں لگو لے دی غفوری را طویل چیز نشتا تو چھے دا کم خلق نمون آخ لے آخویر دا نامی جامع والا خلق دی دا آغی خلاف موتا غٹ ثبوت پکار دے غٹ جی ماں خدا سے ٹول خبر اکڑے کنا جی تم دا آغی ملگرے بھی کنا تام دا غوی دا پار کار کولو کنا نا جی زمانم چما دا ہر سکڑی دی خو ما تا افسوس تے دا غوی دو ککڑی ام تا چی سوے پا غی خسو چکا پوشوے وائی شاو والات کی بوزا سلام
مستی ګول دې پر مخه کړی دی. او بالکل جی دا میلمه څوک دی؟ ستړی مه شه میلمه، ستړی مه شه دواړه. راځه راځه کې راځه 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 بچی راځه میلمه نواب صاحب ته ډیر شاباشی ورکو. او لالا خو د نواب صاحب نه زیات مې صفدر خان ته خیال و. څومره په بد نظر یې موږ ټولو ته وکتل. نخه ویشته خواسی و لوبه وا زمار باز خان بچه خوب غٹی غٹی نخی ولی انشاءاللہ کو ارمان می داده شا باز خانا چه زمونگ نا نوی نسل سبق ہوئی سبق اولا نا ولی نا دا راتلون که دور خود تعلیم دور ده زمونگ ار باز خان با ضرور سبق ہوئی ولی بچه سبق بوئی کنا آگل کاکا شاباش او ده قتل خدمت کل کاکا گل کاکا خبر ہے ہمیں پسر ڈھیر روڑی تھی ہو بکم درتا ہے سکا چوخ ڈھیر لگتے یہ وارا سوا کلی کے ماں نہ خبشتے ہوا ماضی گھرے ہو اختو تاسو ہو بابا میرا لڈیر شابا سے راکڑے بابا میں بھی چپ زمان نسل میں سبق ہوئی تاز ہوئی چرا روان دور تا تعلیم نہیں کوئی چاہتا پتا نہ ہو چاہتا پتا نہ ہو چیر باز بابا کم کندو کا پرو گرسی کم کندو کا پرو گرسی کل کاکا ہر ہر باز ہند ہر باز کل کل میں ہوتے ہیں بابا سا بچے چرتا ہے تو بہت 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 دنیا کیوں سے گم اس دن گل باس پسے گرز بچے اب ہم لٹا ہوں کل کاکا گل باس ہم پدی کے لیے سفدری پہنچ رہے کے بندے ہو آن دے تاسو فکر مکہ ہوئی سفدر ایرانا تا گل بازی ان کو کم نشی ازار ہو لے بڑیو تیر تیر مکہ حرام حرکت دکھڑے دے نوشید میں غردی دکھڑے دا جدا رب بھی غاری چکو یا رہا ہوا
محمد صحیح وی صحیح وی واپسی تمسی دا گور دا سوی شو سوی بیا گور مام داتا سو سکی سا جوڑا کڑی دا سکی سا دا ستارا وادا کسی دا نور سا دی آخو ٹھیک تا مام خو تا سو زمان ہم تپوس کڑی دو کنا تا نا تپوس حاجت تی تا تارا ستارا ترور لور دا خیست دا تلی میافتا نا تا حق تلی لی دلی دا مام گورا مام ما ما دا تارا بارا کی دا سوچ چرتے نا دیکھ تو ما تا دا ہویا چی پتا تارا کسی کمی تارا کی اس کمی نشتری مام اس کمی نشتری بلکہ مک دوڑا ڈیر فرینڈلی ہوں بس لگا ہو سلاو کا ہو سلا دا لخ پل سوچ تا پریدا دا لخ پل سوچ خوزا پوئی نشم اوسا پوری ورسا رخا خبر ہے ترے کولے اوس بل سوئی سورا وری ستا سا خیال لے چہ دا فیصلہ با دا پا یو اکڑی دا تا ترین ابم تا پوس کول غواڑی دا تا تا ری سمجھال دی چاگا پا پخوال فیصلہ کئی ولی آخی تا دا پتا نشتا چی دا نواب مظفر خان او نواب صفدر خان دا دی حوالی دن نا اخپل سر اسم و رواج دی سری غرمی سری غرمی تلاکی سرو غرمو کی تجون تل پلا خندشتا کی کھڑی گی کا وقتونا رکھی بان زما اوستاشی کا وقتونا رکھی بان زما اوستاشی سری گرمی